او بیا ورته وایي چې خدایه زه درنه د خپل یار وصال غواړم خدایه زه درنه د خپل یار وصال غواړم یار له تا نه سلامت او خوشحال غواړم دا خو یار در څخه غواړم چې دا جاړم دا خو یار در څخه غواړم چې دا جاړم په دا نه جاړم چې ملک غواړم ملامال غواړم امید صاحب زه او یار چې سره ناست او نور یاران وي رانه تاو ستا د بزلونو دیوال غواړم وایي چې سپوږمۍ د څوارلسمې سلامي وه چې سپوږمۍ د څوارلسمې سلامي وه زه رفیع هغه رخساره جمال غواړم زما نظر که په دلبر اثر واچولو دی لکه لمر ما په نظر اثر واچولو اوبه چپې چپې شوې مستې جونو ورپېدې ها چې راتلو په ټول ګودر اثر واچولو اکشلي کړه مینې ټول خمار کړه کشلي کړه مینې ټول خمار کړه ټول نور په هر بشر اثر واچولو کشلي کړه مینې ټول خمار کړه ټول نور په هر بشر اثر واچولو دا ستا د مینې زلزلې پکې د زړه جهان مې په لړزان مې ځکه او سره ځایږي مې په سترګو کې نه سره ځایږي مې په سترګو کې نه اوښکې مې پنډې په ګریوان مې ځکه او د زړګي سره دا خو تا نه ویني د زړګي سره دا خو تا نه ویني رفیع دا داسې پریشان وي ځکه د دنیا دور دی د دنیا رنګ یې څه بل رنګ یې کړو صفت ګله د دنیا دور دی د دنیا رنګ یې څه بل رنګ یې کړو په سمه یې واچو په غر یې اثر واچولو که د رفیع زړه یې زخمي کړو خو کاږه سول په شا یار د بڼو په هر خنجر یې اثر واچولو